دا هو ډېر زبردست سین دی کنه، او ډېر خپل سین دی. دا سه سین هو مونږه خانپور ډیم ته زور ازو هغه کم داسې چته نشتا دا هو، او بیا د خیالي وبو او بیا د خیالي وبو اوره ګټه اوره ګټه. دیس از ویسټ ترناو شکرپورا کینال آی سی ایم سی آئی سی ایم سی ہوڈر زبردست یار، دس 30 لاکھ روپے بدے لان دے مودے لینٹر واچو برم ڈے کھلے زبردست کار ہو شو 400 پورے دا علاقے بدے دا کی گے سر تورے گا راشے دے کے مار لگو لاو کا ویڈیو تو رہا مارن تو خیال کا خیال دیر خیال کا چو تو ہو لکھو پکاڑا دم رکھیے تھا اس نے کی